عرب لارا سوجدا زم صحابی زم مومن باللہ زد عمر زویما اسامہ صحابی مومن باللہ زید بچے دے اغم مومن باللہ ولی بلارا ما تکمرا کہو اسامہ بن زید زید اور قیدا سوجدا عمر فاروق اور توی بچی راشا اے زیورا قسم پخوے چو دو اسامہ دے پلارنا دوستا دے پلارنا دے اسامہ پلار بہتر دے اے بچڑیا ستا دے پلارنا دے اسامہ پلار رسول اللہ تے بہتر دے بے ورتوے اے بچڑیا اسامہ دا عبداللہ چت زمازوی اے بچڑیا اسامہ رسول اللہ تستان بہتر دے اے بچڑیا چسوک رسول اللہ تا بہتر ہوئی اے بچی اورا اخدے قسم دے استانا ما تا اسامہ بن زید بہتر خکاری داغت قولی ادب اللہ اکبر اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا وأيضا قال الله تعالى وتبارك في موضع آخر قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وأيضا قال الله تعالى وتبارك في موضع آخر إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا وأيضا قال الله تعالى وتبارك في موضع آخر وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أما بعد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم المرء مع من أحب أو كما قال عليه الصلاة والسلام وأيضا قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل أو كما قال عليه الصلاة والسلام هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين يا ربي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم
ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه شوق سرا محبت سرا مینی سرا درو شریف وای دری الفاظ می درته ویل شوق سرا محبت سرا او د چاچ چا سرا مینی د مینی سرا درو شریف وای ماشاء الله ماشاء الله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه وصلى الله على النبي الامي سماډیرو معززو بزرګوارو مشارانو اهل تقوا اهل ایمان والاو حاضرین و غائبین نن دا الله جل جلاله په توفیق سره ستاسو دوړان دی د یوې موضوع انتخاب کوم د الله په توفیق سره هغه موضوع دا ده د هغې عنوان دی د بیادبۍ سزا او د ادب په بدله کې انعام ورکول بیادبۍ کولو سره د ایمان د مدرسې نه خارجېدل ادب کولو سره د ایمان د مدرسې نه بهر او د ادب په وجه باندې د ایمان مدرسې ته را رسېدل ټول وی الحمدلله نن دور کې د بیا د بی انتها دې ته ورسېدله چې موږ نه اوس یوه علاقه اهل کفر نه لاندې کوي بلکې موږ نه لوی لوی صوبې لوی لوی ریاستونه لوی لوی حکومتونه د بې ادبۍ په وجه زموږ نه روان دي لوی نقصان خو دا شو اهل ایمان والاو ته زنن یو میسج ورکوم الله رب العزت په خپل فضل کرم سره زما دا بیان اول ما ته او بے ٹولو سامعینو تا دا عمل کولو توفیق اللہ نصیب او گرزا ارونو یو ادب دے دا ادب مقام دا اہل ادب نا تپوس کا یو بے ادبی دا بے ادبی سرحد نہ لری پولا نہ لری دیوال چار دیوالی نہ لری چکل دی کراس کڑا بے بہ عمدہ سے پکے روانی دیو قدم نہ بل قدم تب خوئے گی تبل نہ بل قدم تب خوئے گی آ انتہا بری سشی جہنم ترسی سل علم کی دا عمل دا دیر کمزور اسیز نا شروع شو دا دیر لگ بی احتیاطی نا شروع شو خود دی بی ادبی مخد اوننی ولا نسارے پی کمزور تو ارسی گی جہنم اور انو دا دیر معمولی خبر دا نہ واجب دا نہ فرض دا او سارے ور باند قدم کی دی دا لاند مقام نے اعلی مقام تا ارسی بے ادبی بے دو قسم دا
یو بے ادبی قولی دا بل بے ادبی فعلی دا یو بے ادبی قولی چی اغب قول سر دا انسان نہ صادری گی پلسان سر صادری گی اغب ادبی دادا لکہ اس زخبل پلار طویم اے زما دا مور میڑ رو دا زما دا مور میڑ دے گورے خا پلار زما دا مور میڑ دے ان سوکم انکار نشی کولے اوپے او معاشرہ کی او کمزور ہے سڑے زل چالیم نالیم چپتان کے غندہ کے نا یو تا سے سڑے چے اغد دین نے بالکل نیخنا خبر ہے او زد اغد اولان دے خپل پلار تا آواز کم اے زما دا مور میڑ نو دغا معاشرہ کی چے دا اس نے خبر ندے دا مرگرے پہ زما دا خبر خبر داشت کی تو بدا جواب رہا ولی الحمدللہ خبر خراب بیا دا خبرہ دیو عام سڑی دخلی نوزی عام سڑی پہ معاشرہ کی مثال بطور باندی چاگد دین ندیر نا خبر وی مثال بطور باندی لکہ منگو تاسی ریڈی تیو پر سولاڑی دی ریڈی ڈپٹی دی ریڈی دا غریب آگا خو کتاب ندے کتلے سڑی پی کوری پخی آگا غریب کتاب ندے کتلے یو سڑی روجی خرسی دکانداری کئی ریون کئی نو اگر خو عام مدرسہ کے نہیں پاتے شوئے کہنا عام انسان دے سرگیدار دے چھ اغوی یہ زمان دے مور میڑا او زویم چھ یہ زمان دے مور میڑا بے زمان دے آگئی پا خبر ہے کہ فرق شتا کریش دے جواب رہا ولی زمان پٹکے پسر دے زمان مخیطہ دے اللہ کتاب پر ہوتے دے ما تا تا دا ملا پا نام بوری ما تا تا دا علم پا نام مانا گوبا شان بوری تا زمان لاس کلے و دا زمیدار ماما لاس کو نخ کلے تا دا کلندر رور لاس نخ کلے تا چا اگر تا گاڑی تا وروخ جی شا بس ایخ ہے کنا تا لان دینا چگی والی چی سیٹ خالی دے چا بس سیٹ خالی کم دے کنا پا مولی سے در تواز کی چلے گا مدرسی تراشے نن دا قرآن و سنت بیان دے اہل علم راغلی اہل تقوی راغلی بزرگان راغلی راشی اللہ پا دے دور جہان خوشحالی در کی او اے زمیدار ماما چی تراش دا غیزن نہ تو مولی سے مدرسہ کی خلق طول ناس دی نہ تاوی چی ما پس خود چیتے را لے گلے وا او راضی راضی دا خلق با دے او با دے راخی جی او سٹیج تزان را رسے دا تاثر مناسب دی ولی ما تا خود مولی سے دعوت را کردن چی سوچا دا دعوت کر کے خویزت فور کی گنا لیکن صدا عقل دانا برداشت کی سفلو کی کینے پیزار کی کینے ولی یار ما تا مولی سے بولو چی دے سواب پنے تراشا او دا زمیدار ماما مولی سے دوئی چی جی دے سواب پنے پانے زمین کسی تلگ راشا دے پوکی زمین سے دے ختم پرگران دے مکان مجور کرے تو امراضی زان سر تاس پنگیر ماما ملالا مراولا دا امیر سے بمراولا دا عجی سے بمراولا دا پیر سے فرید مراولا سواب پنیت باندی راشی چی من التلال شو او اغا زمیدار ماما کوٹا جوڑا کرے دا اوے نئے پکے درائی اچھولی نئے پکے بلس اچھولی نما سر سادرشتا او ما تو دلتا او دے گئے گورا کاتا منزو پاو سواب دارین حاصل کا نسل خیل دا زو بل مولا بتا شو برداشت کی مولی دی کہ سواب نو سر دے دوارو کے سواب دے دلتا خبر دا تعلیم دا آلتا خبر دا برکت تا دے دوارو کے سنت دا رسول اللہ موجود دی زمیدار ماما تا دا پتہ دا چا رسول اللہ صحابو تا دعوت ورکو صحابہ چرالل نو اغوی زان تا زین نخو خولو چا زدے دا رسول اللہ پخواک دننکینم بلکہ اغخبل غب برابر اولو چا دا رسول اللہ ارشادات ورابا او دلتا زمیدار ماما وہی کور میں جوڑ کرے مولی سے تراشا چہ زمان مکان تا برکت حاصل شی نزمعان رضی اللہ تعالی عنہ داکار کرے رسول اللہ مبارکی بوت لو تا برکت پنیت باندے آگے ور تخبل سادر غڑو لو سی ور تو غڑو لو اور دویل یا رسول اللہ پدی سادر باندی تشریف فرماشا سادر باندھے کھل کے نہیں کل کے نہیں زمان رضی اللہ عنہ سادر واپس
چې د دوه کولو سردار لاړو نو صادر یې راغون کو صادر یې سپرد بیبی مور بچی اره او تاواز که راش بچی بچی رازی گوری و صرف مدینه منوری ده چلار و خدم سرز ماتلل نصیب توی آمین و مین بانده بیغوارو مدینه منوری خان ورونو مدینه منوری ده آداب و خیل بساتو که نبساتو ننشت ده آداب سفر سخونه ده مولانا زکریا صاحب امام الاولیاء قسم بخده مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ امام الاولیاء غوث الزمان اخی مبارک مدینه طیبه آداب فکر کړی سنن سبا مول دین پاتش دنا د امرت شکرین ته جوړ کړی دا چې کوم ځای کې خطه متره ته ملاویږي الته خرڅو سوال درته کوم خیر دې د ارچا اورې کومې اورې د ارچا ما اورې خیر ځوانانو تاسو ته وایم اوسما نن یو خاص میسج دی چاته دې بار ملکونو کې د علماو سره بازي ورونه زمونږ انټرویو نه کوي تپوسونه نه کوي الحمدللہ مالا دا میڈیا والا دی بیٹ تو تا سے تو فقیب سرے مزان مدا سے قتل ہے چیز ما اسے اسم نہیں مہما و مالا افتاکی دو دریز علی میڈیا والا موبیل کی چیرے جم درزوی اسو خبرو تو اے اسلام پنید باندے بس منگ تاقا سوالیون ہم خیو چی دا سے بزر دے دا سے برا تے ہوئے آو جی چی خلق تا خیر او رسی گی سوالت او نا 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 زن خبریالیم نا جورنالستیم زه رسول الله غلام يم ته غلام کردار دو غلام وي ته مانه د آقا کردار مپوره کوا زه آقا نه يم ما ته د حق نه دی حاصل نو زه هغه میډیا والا وتا خاص الله د رضا د پاره او قران کریم ورته وسیله کوم چې د دې قران کریم خاطر کو کوي يرونو تاسو په دې مسایلو نه پويږئ تاسو دی او علم نه تپوس کوي دا هغه تپوس د سوال اوم سره سرحد نه دی معلوم او د دې جواب کول کی مولانا صاحب د جواب اوم سرحد نه دی معلوم نو یې ورا دې کې تم په گمراهی کې واقع شوې د دې لږه دنیا د حصول لپاره د دې لږه دنیا د ګټې لپاره اے زما مسلمان ورورا زتا ته مسلمان وې زکر سے ظاہران ستا تئی بانی دے عیسائی اطلاق نلگوں چتا تئی اچھولی دا تا اجامت کرے رے تسر تور سر ناس دے او تا تا پتہ دے چستا دا خبر دنیا اولی دے تلوی نقصان رسی گی نددی مولانا سے پو بیتا بی کولو کے سپولی اغماتی کی سپولی تماتی کی نقصان رسی گی او بیتا بی نورم سیوا کی گی زد میڈیا والا ہو تو سوال کوم چې تاسو د علماونه د هغه مسائل مبارک تپوس وکوي کوم مسائل چې هغه زمونږ د اهل علم په منځ کې موجود دي هغه علما د علماو سره کويږي نن د نیټ دور دی دې ته تپوس کوي چې د مذهب سنن دی زمام اورور ورته وایي مذهب دغی سے جواب ورکڑے اے ورتوی مدرسہ غور تے جواب ورکی داغی بدرن جواب ورکی ندی مناسب مدرسہ خود مینی درسگاہ دا دد محبت درسگاہ دا لمبے چ رسول اللہ دنیا تا راضی ظہور کئی بدی دنیا دے جہل سادر خورو دنا پویتے سادر کو خورو بوت بے خدے ویلو اڑو نہ بے خدے جوڑ کو مجسمہ بے جوڑ اکڑا او بے بے اغت سجدہ لگولا دات علم عدم علم
نقصان داو چې خلق بوتا ونیتا اورتا ابوتا نورتا ستورتا سجدی کرو. علم رسول اللہ سر راغے رنا راغلا رب فرمائی قد جاءکم من اللہ جل جلالہ فرمائی تحقیق سر راغلے دے اللہ وی زمن دخوانا نور قرآنی کریم جلالین یوی قد جاءکم من اللہ نور راغلے اللہ وی زمن دخوانا تاسو تا نور رنا جنابی محمد رسول اللہ نور مانا قرآن کریم اللہ جل جلالہ فرمائی ماتا سی تا ہدایت پارا عظیم قرآن رالی گلے مادر تخپل نبی د معلم پا صفت رالی گلے اے نبی دیتا قرآن خایا اے نبی دیتا دا قرآن کریم تشریح کا احکام اور تا بیان کا احکام اور تا اجمالی طور سرا تشریحی طور سرا زما بندی کا ما سر جوڑ کا آغا خلق چی بوتا سجدہ لگی اغوی تو آیا چی دیکی کامے بھی نشتا عزیزانو ددی خبری تعلق دس سر دید مدرسے سرا اے زما مسلمان رو رات دلگی دنیا گٹلو دپارا ولی زما درورنا داسی سوال پہ چی مدرسہ سمانا تورت وید تجارت زیعہ یا ورت بلا ترجمہ کے ننا واللہ باللہ زید ابن ارقم کور دے دچا کور دے شوق سرا جواب را کی دچا کور دے زید ابن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگا کور دے الت قرآن سدکی دلو سدکی دلو سجدہ کی دلو رسول اللہ طالب دے دو عمر او خیرے دل تے قرآن سجدہ کولو کور کی بے اختلی بی بی دو عمر خور تا خور دلو تدا سی تشریف مدوا چی مدرس نند دی مال دو حصول مال پی گتل لی خطا شوی او پدی کی با اے زمان مسلمان رو را تم چی سوال کرے دے زما رو رے سوال در تکوم دا سلمان مکوا زما د دې رور نه مکوا زما رو خطا کی گی دلتا زما رو د بے ادبی بل پوڑے کراس کئی رومبئی مدرسہ د زید ابن ارقم په کور کې چا جوړ کړي وا جنابی رسول اللہ وای جنابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زما رسول اللہ چې مدینه طیبی تلاړو اسو سبا میں رمبئی مدرسہ دے صحابہ دے نبی علیہ السلام الت صحابہ راجم شو رسول اللہ مبارک دی مجلس کی کے ناستو اغا طالبانو اغا مدرسہ وا چھو اسم ورطا صفوئی سورتا وئی لگر یہ مسلمان نرور کے امجدہ سے سالون مکوا تراوی حد بارک تپوس دا غنہ مکوا تو پاگر زور باندے اغریب اسوئی چیزنا سے خبر حکم چھ دنیا کی مشہور شم او اغت زما دا سوال دے چھ اے زما دا دن نا خلق ملے رکوا بدے بانی بلا خوارے نی اشوی دا دی خلق پا اصلاح کی دا ارچا خپل خپل کردار دے دا جنن جماعتن من تٹک کی او خدے قسم دے بدے کی لوی کردار دا مدرسے پروت دے سکا چھ مدرسہ دا دار العلوم دے دا دی مدرسے نا یو اہم کردار روان دے آغا سدے آغا تبلیغ دے آغا تصوف دے آغا جہاد فی سبیل اللہ دے آغا درس و تدریس دے آغا بیان دا مسائلو دے چھ تا دا مدرسی حیثیت دمر راکم کی نتا تا بس خیر ملوشی رون درخواست بدا دے چھ دا ٹولی خبری دا سنے کی گی اللہ رالی گلی فرض دی او بل نفل
سنت واجب اسم پکې نشته. دین ادا سوال کول کیتا دې جواب ورکول کې نن لوی سزا ملاويږي، ځکه چې د میډیا دور دی خل هغه سیس ګوري چې کوم کې نقصان او فساد پروت دی. د شیخ العرب والعجم دې لوی لوی اکابرین لکه مولانا محمد حسن جان شهید رحمت اللہ علیہ، مولانا ڈاکٹر شیخ شیر علی شاہ صاحب نور اللہ برقدہ، علماء و خبر تاسو ولی نوری سمر ادب سروی سرداری کونین زما شیخ چې زما د محبوب نوم اغستلو سرداری کونین د دوار جهان سردار جناب رسول الله شوق سره شوق سره الله له ممړ دې زمانم لاړو نابالغ سره شو دا د اسلام نابالغ سره رو روان دي. ولی جمعه تک نه رو یو بغړې ته نه ګورې ما ته ګورې دا یو افته کې یو دیم تاسو ما ترا کوي نو سره خبره جواب را کوي زما شیخ وي سرداری کونین صلی الله علیه وسلم یار نوې محمد د سویلې توبه اخو تاسرا په پوله کې د پټی شریک نه دی. امام بخاری رحمت الله علیه چې د اهل بدر اسما ذکر کوي نو په حروف تهجیو سره ذکر کوي، دا علما عوام کویږي نو حروف تهجیو کړم به عالم امزدا الف ته الله کړم به سراغل امزدا غل الف راغ. امام بخاری رحمت اللہ نے اس کے حروف تہجیو نشر ہوتی نسسر راضی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ادا ہو کو تہجیو کی رس راضی کنا میں مرس راضی نو اغسن شروع کی ان نبی محمد ابن عبد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان نبی و امام بخاری ساده شان قربان شي ته 94 کې سن 194 کې تیر شوې ستا خبري غلطي دي ستا احاديث غلط دي. امام بخاري په قبر کې وي او بدبختا ما دي یو حدیث تا رمبل غسل کړي به مې دور تا ته نفل کړي به مې الله ته جوړلي او بیا مې کتاب چراولي ما خدا سنو دی را غنبه لگا سنگه چه تب یو اللہ سرا اخلی. امام بخاری تا دا حدیث را غی لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والده و ولده و الناس اجمعین. اولا نصف تم دا حدیث ولی تو ایک کامل مومن جوڑے دلے نشی چ محبوب مبارک زان تا تاوی تای ترجمه کړي دا بالکی دی کړي وا خیبر ای جنسی کی دی کړي وا ماوری دلی دنیا کی موجود دا تاول نشی مومن کامل جوړے دے تاول نشی مومن مسلمان نشی جتا دا ترجمه کړي مسلمان نشی جوړے دے چ پیغمبر علیہ الصلات والسلام زان تا دمور او پلار نا دمور د مور او پلار نه د ټول خاندان نه د ټول خپلوانو نه ځان ته محبوب نه غني نو خلکو نه دا وعده واغستا اے خلقا تاسې ته رسول الله ګران دی او ویل کدا خپل مخالف ورته خو یو کدا درته ګران دی. نو عوام خلق زه تاسې ته وایم چې تاسې نه زه تپوسو کوم چې تاسې ته پلان کې ګران دی تاسې ته رسول الله مبارک ګران دی تاسو وی چې مولا خدای دی اول پغبر ګړو دا سوال تاسو سره مناسب دی. رسول الله چې نو خو جهان بنو دا څنګه تشبیه ته ورکه رسول الله مبارک مون په خپل اول چې ما به ارچا نزان به ستوي وي نورم به به دبی دا وکړه چې کما ته الله نه ویل والله کې مدې پیغمبر نوم په خوا غسته به دبی وکړه کې ونه کړه نه دا هغه به دبی نه باندې به بل به دبی وکړه بے بل بے دبی او کرا غریب نہ بل اوشوا بل اوشوا اس ابل اور زوئی چما تو ہے قران کے چ ابو بکر صدیق بارے کے اللہ ولی جدا صحابی دے ما تو ہے وہ چ عمر خود لے او شیعاں پلان کے مقام مخ کی کرے اس ان اللہ و الا
دا هغه د بیا د بیس د تاسو تم يم زه ته وګورئ قامت ته وګورئ تاسو شنو ما وای صدیق اکبر رضی الله عنه دی حدیث ته وکړه لا یؤمن احدکم نہ دے مومن کامل پا مرتبہ دے عشق دے مصطفیٰ سرا چی اغا عاشق دا محبوب پیغمبر دا معشوقا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک زانتا دا مورنا لأم الخیر موروا لورا اسمو عائشی لوروا زوینا عبد الرحمن زوی دے پلارنا ابو قحافی پلار دے چہ دے دین محبوب و امازان کا محبوب نکی کامل مومن نش جوڑے رے سوک تیار وی سیدنا صدیق اکبر وی یا رسول اللہ ست تیار یا رسول اللہ ست تیار پلارم تانا قربان مورم تانا قربان لیانی تانا قربان او محبوبا بیام دے عشق او دے محبت حق میں نہ دے ادا کرے حرم کی دے مشرکین دے ماتم لان دے دے ظلم لان دے راگے دے بیت اللہ اسمت بسوئی پورس دے قیمت باندے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ بدن مبارک دیر پہ عشق دے آقا کی زخمی زخمی شو بدن اوپر سے دو مور تے خزر آگلی چھ صدیق ابو بکر تے ہو آیا چھ سخوالے اگر بے ہوش دے ہوش کے راگے سکے راگے جواب دے ملی راگے سکے راگے ہوش کے راگے اے گرانے مورے ولی دازم ہاس حال لے اور توی تا تا پت نشتا استاد ملگری پا وجبان دی تال دمرا صدن اور سیدلا اور توی اے گرانی مورے ما پریدا امام الانبیاء سرداری کونین احمدی مجتبی جنابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر روڑا اے بچیا ٹول بدن دی ٹک ٹک دے اے گرانے مورے زما بدن تم گورو زما دما شفی حال رات روڑا رب نے قرآن کی فرمائی اے زما محبوب اے زما محبوب پیغمبر تاثر استا مل گرے یار صدیق اکبر رے ثانی اس نہیں یو تیو دے ملگرے دے او اغی ملگری تو وائے لا تحزن مغم جن کی گا ان اللہ معنا اللہ یو بے عزت احسن محبوبا استا ملگرے دے آئے استا ملگرے صدیق اکبر نظر بے دبی دغا وجہ چی بے سرے ہر ہر سے او تا سے تبے سوال در تکم دا منبر دے دا تحدیث بن نعمت در تویم چدین دا ادب آواز کو چتی گی قولا فعلا یو زل عمر رضی اللہ عنہ بوری قولا خبر در تکم امیر المؤمنین بمال غنیمت تقسیم اولو یا بای دا بیت المال وظائف صحابہ اولو مقرر کری اسنا دمر تنخواہ اسنا دمر تنخواہ ہر قصد بارا بخبل اخبل تنخواہ ملاوی دلا اے عبداللہ ابن عمر او اسامہ بن زید دا دوار سر امزولی دی سدی ملگری دی ارونہ دی او اے یوزلی محبوب مبارک اسامہ بارکی سے فرمائی لیو اسامہ رضی اللہ عنہ اسامہ دا غپلار بارکی دا زمان ندی او من دا دوی نیو ڈیر لوی مقام دے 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 جلیبی بارکی مویلی و خان چا بارکی جلیبی رضی اللہ عنہ چکل وفات کے دلو داغی دے خز مطالق میں خبر در تکن دے بی بی
نرونو اسامہ بن زید تے عمر سے لب مال سیوا ورکولو تخپل حقنا سل لپی سیوا مثال پہ طور باندے لس درہم سیوا دا گوری دا گا قولی ادب دے نو سوئی ورتوئی اے زما گران پلارا سو جدا زم صحابی زم مومن باللہ زد عمر زویما اسامہ ہم صحابی مومن باللہ بزید بچے دے اغم مومن باللہ ولی پلارا ما تکمرا کے ہو اسامہ بن زید بزید اور قیدا سو جدا عمر فاروق اور توی بچی راشا اے زیورا قسم پخوے چھ دو اسامہ دا پلارنا دوستا دا پلارنا دو اسامہ پلار بہتر دے اے بچڑیا ستا دو پلارنا دو اسامہ پلار رسول اللہ تا بہتر دے بے ورتوے اے بچڑیا اسامہ دا عبداللہ چت زمازوی اے بچڑیا اسامہ رسول اللہ تستان بہتر دے اے بچڑیا چسوک رسول اللہ تا بہتر ہوئی اے بچیورا اخدے قسم دے دستانا ما تا اسامہ بن زید بہتر خکاری داگا قولی ادب دے رسول اللہ مبارک پر تدا لقب ور کرے نستاد پلار نے پلار بہتر دے او حال دا دے چپدید امت اتفاق دے اول خلیفہ اول صدیق اکبر ثانی خلیفہ سیدنا عمر فاروق دا مراتب اللہ ور کری زبان دے رسول اللہ نیاد ساتھی اول مقام دے چارے بعد الرسل صدیق اکبر او بیا عمر فاروق بیا عثمانی زنورین بیاد علی مرتضی کرم اللہ وجہو دا مقام او مراتب اللہ ورکڑی لیکن عمر سوئی اسامہ پلار سوئی استاد پلار نہ بہتر دے او اسامہ بچی استانہ بہتر دے نو عمر تا آسو بہتر دے چی رسول اللہ تا بہتر دے دا یاد ساتھ دے روما مقصد دا دا مراتب بخیل ساتو کنبے ساتو تا بے ادبی دے چھ بازی خبر ہوئی اس ضرورت نشتا شتا ضرورت ودی علماء ہو کہ دیر روئی سڑے تیر شوے اہل علم ہو کہ داغی امام مالک نامد رحمہ اللہ امام المدینہ چھو رہتا ہوئی سوگا امام مالک مولانا زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ فضائل حج کی بے پا فضائل دروش شریف کی بے پا فضائل دا مدینی منورے کی دا امام مالک سے اقوال دیر راوڑی دی ولی بین راوڑی عاشق رسول دے گل سن بحث کی وفات شو مولانا زکریہ سے چاہتا ہے لگر ما بانسک مخبر ہو او زمائی اختیارم حکومت تور کی چکنزے میں خخی کنزے میں غرزے ناوی خوخان زمان مشایخ من پچا اعتراض نہ کہ من علماء دیوبند قسم دے کہ پچا میں اعتراض کر تو یاد ساتھی کو علماء دیوبند کے ادب الحمدللہ ډیر زیات دی لو الحمدللہ او دا ادب من دی چانه یاد کرے دا من دے دغی ای می کرام نہ علماء نہ یاد کرے امام مالک رحمت اللہ علیہ دا دمر لوی سڑے دے دا دمر لوی سڑے دے دیتے کسرا گئے ولجی احادیث دا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم راتوو روا ورتوی تعلیم انا حاصلے سرنا حاصلے لکا یا دے تعلیم پسی فترہ غلے نا بس صرف او حدیث راتوو روا زروانی ما کچھ حدیث راتوو رنو زبا میں خوشا لشی وی بچی لکی نا امام مالک رحمت اللہ علیہ اللہ رو غسل اکو خوشبوی اولا گولا بے ورتوی بچی دو منٹا کی نا امام مالک رحمت اللہ علیہ ورتا حدیث دیر پا عطب باندی وہ رولو اگر تی تپوس کی ادا نور مولین خدا سنکے ادا نور مولین خدا سنکے تا تمہارا خبر سخت تکڑا ورتا وہ رو بچیا ما چی ار حدیث یاد کرے او بے میں اگا کتاب شکل ور کرے تو بچیا رو بے میں اللہ نا دین اولانی دو رکاتا منس کرے او بے میں اللہ لدے قبلی دو رکاتا منس کرے چی اللہ زمادہ حدیث نقل کول او کتاب کی لکل اللہ قبول منظور کو فرمایا
وی دا خوشبو دی ولی اوله ګولا وی زما د رسول الله احادیث مبارکه دا ټول خوشبوئی خوشبوئی دا چې تشبیم د خوشبوئی سره ورکو دی یو ځلی بچې وخت ورته اسرا اولی ګلو ول په دې باندې سورېګا سورلی په خورا امام المدینہ امام مالک رحمت اللہ علیہ ورته وی اسنبال کا اسکا او پشاور والا او زنگلی نهر والا او عبد المتین کور کی ناستے گورنر سے وزیر اعلی سے تبنزول پر کو گاڑے رالی گلے اولان سے بدا گاڑ رن بیانی تور کی چھے خلق راش ولی ما تا گاڑے ملو دے امام مالک تا اثر آگے ہو دبا چاہے وقت استے دیر قیمتی استے دیر مزیدار استے عزیزان امام مالک رحمت اللہ علیہ اور اوئی سے اغسطو تے تیار نہیں ما ورطو اے دخ دے بندہ سفر بور باندی کے اے دخ دے بندہ پے دب ور باندی اخلی امام مالک رحمت اللہ علیہ اور تے بجڑا شو اور توید اسن پے دا اغسطل سوارلی بولنی اور زد رسول اللہ بخار کی سور لے باندی سوری گمنا زد رسول اللہ اسمکا زد مدنی منوری اسمکا دخل دابید قدم لاندے نراولم عزیزانو جائز مسئلہ دا داد ادب تقاضا دا مولانا زکریا سے رحمت اللہ نے باندھی وسلی سو کام را گئے سفر آ گئے ایو سرے بگنا سے دی بل سے خیال تا ہوتے ہیں ہند مولا او یہ ڈاڈیر خبر ہے ہند مولا راوڑی انڈین مولا انڈین مولا تو بہت دی خلق نور سچ وہ چ سرنگ بے دبی کم او دی مسلمان زور بانی ادھر دوں مولانا زکریا سے رحمت اللہ علیہ تا یہ وزلی زکام لگی دلو دادا چا خبر ادا دادا مولانا زکریا سے دا اغی شاگرد خبر ادا کہ چا ور سر مدینہ منورہ کی کلو نہ تیر کڑو چا چ احادیث دکڑو دے انڈیا علم 75 سال عمرو مدا دادا دخلی خبر ادا ننان میں کہ زما حجو مدینہ طیبہ کی اغی سر زم ملاقات شو نرم بے مدہ غیر تپوس کو نو اغی عجیبہ خبر ادا اکڑا ما سر دو علماء نورو وے نور پرے گئی خود مولانا زکریا صرف دا تپوس کی چھ اللہ دے عثمان پا غیق کی ولی دپن کو شوق سر ہوئے اغی خود امام بخاری پسی خبرے کی تزمانہ تپوس کا چاچ دی امام بخاری کتاب درس کرے دا اگا مولانا زکریا صرف بے دبین دسر زنمانم گرے ما تب صرف حکومت لاس روا چی بزور کے گا جیل تزا زمر بلکم ہر سب شم خو رسول اللہ تا خوب ورزم کنا اخو میں عقیدہ دا من بزو ٹھول بزو انشاءاللہ حوز کو سر بھئی پولی سراب بھئی آقا بھئی انشاءاللہ سیدنا صدیق اکبر بھئی انشاءاللہ سیدنا عمر فاروق بھائی انشاءاللہ زمن ایمان دے جد رسول اللہ پخوا کی با صحابہ ولاری او چیزی دلتا بیدر بھی کون بنا یہ دنیا بارا تا ملوش زل صدیق اکبر رضی اللہ عنہ دکو خیم بیدر بھی نکم اوخو خوی پریدہ واللہ چی پکم از مکہ باندے داغا اوخی قدمونا ای خودلی اگر خور امزان تا دا جنت دا خطونا بہتری گنم الحمدللہ دا ملو دا محبت تقاسا دا نماتا وی چنور خبر پرے دا ابل مولانا سے فوردی دا انڈیا خبوئی کرے ماتا وی چھ منگتا وی چنور خبر پرے دا تا پو سکی چھ مولانا زکریا سے با دا عثمان رضی اللہ عنہ دس طرف تلان دیزے کہ وہ لکھا دے نا مولانا سے مالتو تو ہے بس ما خدا سے لان دے قتل اللہ دے زمین ادب نصیب کی خواہ چی بے ادب ہو شو بے با ار وقت بے ادبی کی خوب کی ہم بے ادبی کی ار وقت کی بکے لے مولانا زکریا سے رحمت اللہ لے نو مولانا سے تمنگول چی رجی تاسی ہوئے دا ولی دل تا دفن شو وے اے بچیانو و مولانا زکریا سے باندی وزلی سکام آٹے کو کو نو سکام دا سے بدرنگ بیماری دا چھے امیش با تو خیر کے
او دام قرشی بکے دروشی دا ہو بد لگی کی چابانی خود خو پچام نے لگی مولانا زکریہ سے رحمت اللہ علیہ روجہ اونی اولا روجہ اونی اولا و بار بد مسجد نے بوی شریف نا اوزے کے پخور کے ولار شب کے بولار خالی بد روانے بلا مر عزت من ورغلو شاگردان من ورغلو سو منگا شاگردان ہو کنا شاگردان جیتا سے تکلیف دے دا سادر بے دربان دی اونی سو چلک سور و شیس اللہ رہتا نکی نینا بچے لتا سے زی حضرت تکلیف دے دردہ سور و بدر باندی جو بنا بچو تا سے زی منگ روان شو مولانا زکریہ سے جڑل نو منگ شاہ تغلے و کس قدری دو چھے دعا خواری سے دعا کے ویدائی والچی یا الہ العالمین اوری اے خدا اخو دے انبیاء خار نبی اللہ اے خدایا یہ اولاس کے پیزار یہ اولاس کے سپلائی یہ اولاس کے گوٹھونا بلاس کے موبائل او در رسول اللہ روسی تروانی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ آئے ہائے مولانا زکریا سے بویا الہ العالمین اے کائنات رب داخر انبیاء خار نبی یا اللہ داد دنیا یو بلخار ندے داخو مدینۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم دے داخو طیب دا داخو طیب دا داخو مدینۃ المنور دا یا اللہ مانا بید بکی گی یا اللہ زماتا بیماری ختم کا اولانا زکریا سے با مسجد نبوی تن تن نکی دلو چا اسے نمان علت بید بیوشی یہ ظلی مولانا زکریا سے بوئی ناس تو دا حبشو یو کسر آگے یا دا پخوا کی کئی ناس تو سپی اغزو لے سپی دا سے اغزو لے از دا سے بوری اغزو کا نغزو لے تاسی کتلی کنا ایو خوب کدی سے بدرنگ دی چی سملی یو روت زما پسند دی تاسی بلائی خوش کرا چی تولی خور کما دا سکی دا چی سڑے ہوتی شو خور سکی کنا کنا بلا موغا تھا او جی سملا سو ماول زوست خوش سے برابر معزن ازانو کو دم رکا تلا مینو کڑی قامت شروع یار میرا پاس ہی دو بس لازنی ہو تک مال دنر بچے ہم داتا ہی سڑی زوے ہم داتا ہی مالا بچ ہونا دقا حال سپی غزولی ہوئی مولانا زکریہ سب رحمت اللہ لے وہ دیا کس دا خپی راغون دیکھنے دا خپی تس راغون دیکھنے وہ یہ غور پر جدا سے سملا وہ یہ کس اور جمع پر دی سکار دی چسنگا سملم آگا سے بس سملم وہ گورے بے با دیب دی کلی کم پری نے دی اولیاء گورے اولیاء صبر دیلی خوچ کلی جمال جلال تواری ویچی یو قدم تر عرش پوری رسی چی یو قدم تر عرش پوری رسی مالی دلے دے رفتار دے درویشانو چی پچا کی دے غزب لند ورخخا خطا ندرمی گزار دے درویشانو مولانا زکریا سے بورتا ہوئی نو دنن نباد بن رازی یا سرے جلال کے رازی جواب اور پی اوی کستا تپلار خاری زبن رازم ورطوی دا زمان دا آقا خار دے او دل دا چچا بید بکڑے دا نبید دی خار لی دل او زیرت پا نصب شوی ندی زوی خودے دی تو بیماری اختکا تلا ما سر برگے گی درے و رضی بات دا غمل گری رالل ہوئی دتا کین اصل چہ حضرت دعا ہو غالا پا اگا سڑی باندی دا پم مرض لگی دلے دے پم پہ لگی دلے چکم زے گرئی وینی تی روانی دی اللہ اکبر زمان مقصد دا دے
چې دا هغه چا خبرو پسې مزه سوال درته کوم ورونو چې تاسو لوي چې دا شی پکې نشتا دا شی پکې نشتا. عزیزانو الحمدللہ زمون دین مونږ ته په نقل او عقل دواړو را رسېدلې ده په دواړو طریقو سره. او دا چاره رسولې دا صحابه کرام من روافظ سره په پوله پټي باندې جنگ نشته زمون په کرسۍ ور سره جنگ نشته. من روافظ ته وایو چې روافظ سچ کوي خپل کار مو دی تاسو پوه شه خدای هم پوه شه. خو زمن د عمر رضی اللہ عنہ لمبا غلط نہ استعمال ہوئی تو بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا پما گرانا دا دلرا شکینا چی قرآن مخی تکیدو مبحل بسر اکو چی تد بی بی فاطمی پا کم کردار دے عمل کرے تاو یاستا خزی کرے او من با مبحل در سرکو انشاءاللہ چه مانا بی بی فاطمہ اسم پا قبر کے خوشحال ہے الحمدللہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ واللہ چی لوری در نہ خوشحال نہیں واللہ چی نوسی در نہ خوشحال نہیں کئی تدبلار او دنی کو مبارک سر ملاقات ہوگی. الحمدللہ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اغجن خاتونی جنت تا ادا تمام بیبیانو سردار ادا انشاء اللہ ابا چی پپولی سرات تیری گی تول دنیا بلاند گوری کی بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا و ارساها اگر جنت نا روانہ دے پولی سرات باندے چا دے چا نظر پر پرے نوزی دا زمان عقیدہ دا الحمدللہ. علی مرتضی رضی اللہ عنہ اغز من دا سر تاج کو فریدا من تا الحمدللہ دا کل جہان نگران دے الحمدللہ من لد آغا بچی کو فریدا دا آغا دا سور لو قسم دے کہ منگے تشبیح دا دسم نشم ویلے چیزی دا آغا دا سارو تشبیح دا بچو سرور کم زما دا بچو پشان کی ازارہا بچی دا حسن و حسین دا امام زین العابدین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین او دا اہل بیت نا قربان شاہ زما بچی بسی بچی خود رسول اللہ بچی دی. عزیزانو دامو عقیدہ دا خبوری یاد ساتی روافظو دا در سر نمانو چی تا دا حسن و حسین اس صفت کی غیبت دا ابو بکر کے دا در سر نمانو دا در سر نمانو او کدا جرمی دا زمان پا عین کی دا مسئلہ موجود دا اوی دی عین مطالعہ کی کنی بید مرات اوی او الحمدللہ عین پا خبل زبان دے ما تا زمان دا پیغمبر بسنت کی موجود دا الحمدللہ. نمونگا اہل بیت الحمدللہ ما یو خبر کرے و بیان کم درار رضی اللہ عنہ اگا مبارکہ دا بی لہب لروہ ابی لہب قرآنی کافر دے مدینی طیبی لے چراغ لا تو مدینی منوری زنانا و تراغ لے ولتد آغا بی لہب لرو آغا بی لہب جا آغا قرآنی کافر دے آغا خپشوا جڑا لیا رسول اللہ مبارک تا خبر لارو چھ در رضی اللہ عنہ جاڑی حضور پاک مدینی طیبی مسجد نبوی تا تول صحابہ راہو گفتل وہ رہی مال بزما پا خاندان بانی دکا نرا رسوی او دیو قبیلی نمی واغستو مانا نم ہیر شو چا اغا جنت نزی مخاندان رسول گو ولی جنت نزی چا زما شفاعت اغوی تا رسی گی نخبل خاندان لبن ولی نرسی گی نجدا خبر ما ووری دا مال راش سکال پکی دا کارو کا نباغی کال بانی ما دی بنم کربانیو کا الحمدللہ دوری رضی اللہ عنہ ما دشمی چکم خوب لی دلو دا سکدر طویم چی دا او خبر سڑے مطمئن شی دا دا غد پار لوی خوش آلی دا تا ستم ویم چی دا نبی علیہ السلام طول صحابہ اصحابی کن نجوم پشان دستور دی چکم اس روان شو انشاءاللہ جنت تا بزو خود بل توہین با اوم لوی لگن دبل توہین با نا سموئے دبل صحابی توہین با نکو نو دا ایمان کامل دے او دا عرص چکی گی دا سنے کی گی دا بیادبینا بزان ساتھے
اول به د بی دادا موږ تاسو موږ یو ټکی کولو چیرې شاب تلزیز سے لکھ دی چی امام المدینہ امام مالک رحمت اللہ علیہ و مدینہ منورہ کے بعد چی مسجد نبوی ترانے سے شفیزار پہ اوستو پہ تودو شکو برا روانو شاگردان ہوتا قسم پیزار در سفلو نجوڑ کو دا کپڑی نجوڑ کو چی تلے لان دی کپڑوا اوی حضرت دا خپوتا اچوا اور تیلینا بیان پدبانی اطلاق دا پیزار کی گی او دا مال بے دبیخ کاری گی عبد المدینہ دا جنازی پا مسئلہ کی دا مسجد پا ادب کی دا بیت اللہ شریف پا ادب کی صد امام مالک رحمت اللہ علیہ مقلد ما دولوائی دا امام مالک رحمت اللہ علیہ نظم آخ پا بہتر دا نینا نسم جواب راکے بہتر دا ستا بہتر دا دا بل ملا بہتر دا امام مالک پا مدینی منوری کی مسجد نبوی کی بیزار نہ چاہیے او استاد نن وخ ملا استاد نن وخ شیخ استاد نن وخ اجی استاد نن وخ نوجوان اگر بیت اللہ کے طواف پہ سفلو سر کئی عبد المدینی بالکل رد کئی کدا ٹول ملیان ما توئی چھ پدی حدیث ثابت ہے پدی حدیث ثابت ہے زلم ما تو پہ عمل او خید صحابی چھ صحابی پہ ازار اچولے رسول اللہ دا مکی فتح ہوا دو رکات منزی کولو مکی ترا دننا شو پیزاری را واغستو ارشادی ساری لکلی دی پیزاری گس طرف تکی خودو بے دو رکات منزو کو دے رسول اللہ پیزار داغی پیزار پس دی جیہان پیزار نرسی گی ولی اگا قدم خور اللہ عرش تخوختی وی نو یاد ساتے منگو تاسبا تاس اس ماں تا پتہ لگی او طول مرگری پا دی خفا دی ویتے جنازو کی اس نئی لیوانے ماں دماغ میں خراب دی دیر شکال میں دا خلے در تشکرہ اکڑا دیر شکال میں دا سر درتا دا دنم یو بل سے جوڑ کرل او ستا پا سب کی زمان دا مقتدی پا خپو پیزاری نو خدا دا مقتدی پا دی خپو بانی شل کا مقتدی پا دی خپو دی خدا شل کا زمان زر در دے زمان زر در دے دیر شکال زمان تا تزرشن شو خبر نشی من لے تو پیزار سر ولاری لان کے مولا ہوئی دا مولا دی خدا مخلوق دون کی جد غصیر دا خبر کم دا ضرور کم برتا دا مولا بلی سبا قسم پخلے تو دربانی بلا بیدے بھی انہیں رکھو اگر پخلی اس ماتا نرازی زکا ممبر دے مما نہیں مما نہیں میں نے واللہ چی بیا میں پلارم مڑی کنا پلار خو میں مردے او کدا پلا غون دی ماتا دیر محبوب مقتدی مڑی او اللہ کی دی جنازے لبے درشن ولی ندرزم ما دیر شکالتا تا دی امام مالک رحمت اللہ علیہ خبر اکڑا دی امام مالک عمل نمانی او دو سنی مولا خبر منی اگر دی پیغمبر زمانے کی پا نبی ہجری کی دے نبی ہجری کی پیدا دے ستا مولا سور لسو وکال بعد پیدا دے ستا دی مولا علم اغیتا نرسی گی نبا زما درخواست دا دے رون سوال در تکوم مانا با گیلی نکوی جی جنازو لن راز ما بسے او کست مردان نموبیل کو جی جنازو میں فلار وصیت کرے جی جنازی لبا رازی مالی رون بے دارا تو ہوئے جنازو بچیر تکوی ویل جنازو زمین درست داغشت دے جناز گاشتا ما ویل استاسی مولین سپلو سر جنازی گئی کنا اس دی مولا تا پوست مقتدی رے لکو ویل نجی الحمدللہ زمانگا مولانا سے سیب مبارک دے پھر سباق شریف مورید دے ملزب ایسی شوا چلارم تاسے پخدے باور کوئی نہ سپولو ولارو دے یو چا پخکم پیزار نب تو لخ پیب لخ پی ولارو ما ویلدہ کرامت دے پھر سباق بابا جی رحمت اللہ لے تاسے تمویم اسی پیران پکی چارہ وست خدیہ تاو گو رہی تصوف ادب ادب دے مولانا زکریہ سے سلور طریقو پیر دے نو مدینہ منورہ کی دو سکام رزی بار تیرا ولی دا ادب من تشا خود لے دا دی پیران خود لے دا دی علماء خود لے اور انا الیاس رحمت اللہ علیہ بارک ما یہ واقعات کو سواد کی بین کرے اب اے دیلو رزی تو اور اسید نظم آتر خاص دا دے چنون من تا علماء و ادب خود لے او چو اوز در تا سو گوئی چو تراوی نشتا سو گوئی پا معراج کی اختلاف تے سو گوئی ابو بکر صدیق ماتا پا قرآن ثابت کا سو کوئی ماتا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ
په قران ثابت کا څوک درته وي نو ار یو شی په قران شریف کې نشتا قران کریم یو جامع کتاب دی هغه دا نه وي چې ابو بکر دا مسلمان دی په دې ورځ ایمان راوړی الله وي تاسو مانه دعا وغواړی انعمت علیهم من النبیین خدا مونږ هغه خلق مرګر کې چې تا ور باندې څه کړې اوس راته ټول به جواب راکوي نو قران کې سوي النبیین یا الله مونږ ملګری کا د انبیاءو ټول شوق سره وای آمین مونږ مانځ کې وایو یا الله مونږ ملګری کا اغي خلق سرا چتا انعام کرے چا باندی وصدیقین عزیزانو صدیقین سوک دی انبیاء زان تذکر شو صدیقین زان تذکر شو انعمت علیہم من النبینا وصدیقین والشہداء یا اللہ من ملگری کا دا انبیائی کرام سرا دا صدیقین سرا دا شہداء سرا والصالحین او صالحین سرا سلور تک ذکر سو دا طول سلور وڑ صفات عزیزانو و پیغمبرانو کشتا ولی زان تا ذکر کل اور طول پیغمبران صدیقین دے طول پیغمبران صالحین دی طول پیغمبران کمال ترسی دلی خلق دی خوچ دی پیغمبرانو پیروی اکڑا دی پا قدم باندی قدم کے خودو نو اللہ ورطا قرآن کی زانت نمور کو وصدیقین چاچی دی پیغمبرانو تصدیق کرے دے پیاورت ہوئی او شہداء چاچی دی پیغمبرانو او دفاع کی زان شہید کرے دے تاسی داغی ملگری شئی و صالحین او دی صالحانو ملگری شئی نمون دا مانزک پینزا وقتا وارو کو نگوارو وارو کو نگوارو او یار موچی ندا پکن دے ودا پکن دے ودا پکن دے نو بس پروغ خبر دادا چی ارسشتا تولشتا کتی منی کی نمنی خوشتا الحمدللہ تول ہر سفتشتا شہداشتا صلحاشتا انبیاشتا صدیقینشتا او اول صدیقین صحابی کرام جناب رسول اللہ دی تک یاد ساتھائی دا تولو پیغمبرانونا زمان دا نبی امت صحابہ افضل او بہتر دی دولو ای سبحان اللہ یاوی سبحان اللہ زمان دا پیغمبر صحابہ دا تولو پیغمبرانو دا صحابہونا بہتر دی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین روح شریف اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علی شوق سره درود محبت سره درود وای چې زړه مې خوشاله شي الله نبوز باران غواړو سبت غواړو باران او دا باران د درود شریف په برکت غواړو اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت علی ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد يا الله يا رب العالمين يا ارحم الراحمين بیگانا بلشوا بیگاش پنا بلشوا زمون کور کے چرغان تشکی تو بچو او دی زمون کڈلو طرف ترالے او دا وزر ادا سنولے آ آ آ ما ول ربا زمون کو تے دین کو نیولے ش مارغان تگی ساری تے گڈیر ساری الال ش تے برمے دو وجن اے زما استاد گناہ کو وجہ باندھ اے زما مسلمان ضرور زما استاد بے دبی کو وجہ باندھ زمون دے استقامون دے پارا پنزل لس کیمری لگی دلی چ کلم اوزو نو کیمری لگی دلی تے موبائل منز دے تے انٹرنیٹ منز دے تے یوٹیوب والا منز دے اب اچھر تا قبول شی یا اللہ بس من تا مکورا من خپل زان نہ توڑا نکو دا سپنگیر اللہ دا وڑو ما شومان چ بدی مشران سر راغلی دی سفلو کی ناس تے اللہ او خدای کورونو کی حیوانات پدی بار پٹو کی حیوانات مرغی چنچنے
ټول مخلوق د میګو په شمول رب زمون د ګنا په وجه ګیر دے خدای موږ درنه معافی غواړو یا الله د رحمت باران وره الله د رحمت او د سکون د موسم د بدلیدو د پاره کړه باران وره الله د چاوا بجلی وی د چاوا شمسی وی دا څه کورونه کوي خدایا چنی مشبه با پلار ورطا ببوزی ہوئی نی مشبه با مور ببوزی ہوئی یا اللہ دا آغی زنانو کو برکت باندی دا رحمت باران او روا خدای دا رحمت باران او روا او یو درخواست خپل کلیوالا او تکوم چکم دا دی علاقی او غزم ملمان دی روز دا تربوغی شریفین ملمان را غلینن الحمدللہ شب قدر نرازی فالی نرازی تری نرازی دا پرابیر نا دا نور زین نرازی نو دی خپل مقتدیان دا زکر زم مشرانو بیگامہ تس مشران و مرگروہل چی موری سے سبات اعلانو کی انہوں دا بیل پر منگو اتا سے باندے حق دے زمان بیل 151 ترسے دلے مدرسے الحمدللہ غمان دا پورک لاک لاک شکر ندی الحمدللہ تا سے تمویم چی بیل ورکوئی خیر دے دا پینزی پینزی ذرا چی پلک کے داخلے کی نو زمان دا بجلی بمرا کلوشی تگریر تکلیف دے او دی طولو کلیوالا ہو تو درخواست کن چی خیر دے تاسو دې مدرسې په خاطر باندې دغه جماعت بل ورځ د بجلی والا ویل موري سے بجلی در تم تیسي مواري ډارک به تارو نظر کوم در تاسو ته سر مله به درش تیسي مواري مال نه نه ما ته څه کوم را کوا چې زما په ګوان کې زما مقتدی دی داغه بچو ته پکې شته بجلی نه ته به داسې بجلی تندر لګو نو مولایم غیرتی مولایم ان شاء الله بی غیرت نه یم نو خیر رہے اس درخواست تکم تقریبا پدی لب ورزو کی چھو نئی نئی زما یو رو رو پی یو نیم لگ باندی یو لگ پینزے سا گیخ بانے آگئی انتر تا شیر اور اینو آٹر پاگی کارنے کے دلو بل مچاتا ہو سویلے پخپلو پیسو میں قسم باللہ خود قسم دے پو منبر ناسم واللہ باللہ چھ پخپلو پیسو بانے میں پیٹرینے واپس دو پیٹرینے پا یو کم او یا ذرا باندی یو پیٹری ما واپس واس میں نکی گیرون لنگر را پغالا دے کله چا دکان ته ورغلم چاند می کی غوختی مخترا ته تور کی سرمن می دم نه دی غوختی سرسیا می نه دی غوختی ای زما راغلو مل منو قوم دون ته ما ته درخواست دی چې ما ته دا دعا وکي چې خلیم به دغه امتحان کې کامیاب پر دې مال بیل دا د حکومت بیل له پمنګ حق له ورې کې ورتا چې دا بجلی را فری دی او پتا سے بم رحم شی په من باندې بم رحم الله وکي او من او تاسو به دې بجلی پیسو داخلولو کې دا هغه غریبانو سوچو کو تداوی وسط کی الہ العالمین زمون مشران کل دیندار اے تم مشران چه دې کار کې من دوی اچھا هر څوک کی خدایا نو ټول سره خدایا ته امداد وکي دا چا غریبانو وس نشتا ان دا بل د بی وسې نه پاتې دي تما ټول مقتدیانو کې بزوی دیندار خلق کول دي وس په دې الله وس ور نصیب کی دا بیرون زمون خلاص کی ځکه مونږ د عقوبت قرضاری نه یو مونږ د عیسیانو قرضاری چې په دې ملک اوسېږي ان دانوں قرضاری بے قیمت کی ورتا سوایو چو دس زما بو کو سو باندھ کڑ نو یا اللہ زمنگ د ٹھولو پجن باندې خوشالی نصیب کی منگ دریا کبر غرور نہ اساتی اللہ من کل دیندار کی دا مسئلہ زمنگ حل کی اللہ دے پچھلے دا نور گرانی پی اور روان شلا چو بے پکم زے ودری کی اللہ خل خدے ر غربت دے دیڑی اما ہت سوا نہ سوا یا اللہ نبی دے اڑو کار کی گی نبی دے اڑو کار کی گی خدایا دے غریبانان کو برکت والے ارسانی راولی زمنگ دا حکمرانان جس عمر دی اللہ دیندار ہے کی دے چکر خدای زړه تور کی دا خصوص تعالی قران پنجره کې ساتلی شی یو غنا اوس رال تبه دوی چکر غوري یو ورځ به بل بابو روانه کړي بل ورځ به کلا بابو روانه کړي دوی فارم به داسه کوي دا به چانه وبازي دا به د بجلی انو به بسې واشي به دیس بیل بسې واشي دا ارزه بسې واشي ندی ته چې خدای قران ته وګوري خدای له ورځ ته وګوري اے حکمرانانو اے وزیرانو اے مشیرانو دې خلق رحم وکي قیامت را روان دي ورځ د حساب را روانه ده د چا ګریوان د چا لاس به د خپل ګریوان نه وباسي خدای مون ټول دیندار کې الله خسته خلق دیندار خلق زمون حکمرانان او ګرځي الله دې قوم د پاره د خوشحالي سره او ګرځي الله زمون بچی دیندار کې مون دې پیدا بینه او ساتي اخر وخت مدا کلمه نسب کې چلا اله الا الله محمد رسول